بسم الله الرحمن الرحیم. پرون مونږه ډیسکشن کړو په فارمولا سټیپ باندې. پای کې مونږه انسرټ فنکشن کړو. انسرټ فنکشن کې مونږه انسرټ فنکشن او آټو سم او مینیمم او میکسیمم پروډکټ نورم یو څو مونږ کړی وو. تاسو ته صرف انسرټ فنکشن هغه طریقه ښودله چې څنګه به کوئ. ټیک ده. نن به مونږه کو په ډیټا ټیپ باندې. ډیټا ټیپ کې یو آپشن دی، دې ته مونږ وایو ستاسو په کتاب کې دلته دی سارټ اینډ فلټر. د دې خبره کړې ده چې سارټ او فلټر تاسو چې کوم دی نو دا څنګه اپلای کولی شئ. ټیک ده که نه؟ سارټینګ وایي ترتیب کې کوله، لکه څنګه چې دلته دا آیکن ورکړی دا مونږ پریکټیکلی کوو. ایکسل ته راځو. لکه زه به وکړم دا پرونی کار دی، ټیک شو، چې مونږ پریویس ډے کړی وو. او نن چې کوم دی نو دا دی مثال زه وایم چې بل شیټ اچوم، هغې کې زه وایم چې زه وکړم سارټ او فلټر. سارټ او فلټر. نو سارټ او فلټر به زه چې کوم دی په ایکسل کې ګورم، چېرته به ګورم؟ ډیټا ټیپ باندې کلیک کې که نه، ډیټا په دې کې ګوره دا آپشن چې دی دلته یې لیکلي دی. ګوره دې ګروپ ته څه لیکلي دي؟ سارټ اینډ فلټر. دې ته لیکلي سارټ اینډ فلټر. دې ګروپ ته دغه خبره لیکلې ده. نو دې کې دا کار کوو چې سارټینګ او فلټرینګ څنګه کیږي. زه به واچوم څه څیزونه به واچوم. مثال په تور باندې زه اچوم سیریل نمبر، بیا به ولیکو کلاس او بیا به ولیکم سبجیکټ، یا به ولیکم سبجیکټ به ولیکم او بیا به ولیکم مارکس. صحیح ده. اوس به ولیکم سیریل نمبر 1 2 3 داسې به ولیکم. ټیک شو. او دا دلته به سیریل نمبر نه پس به واچوم یو بل څیز هم اچوم، رول نمبر هم اچوم. ټیک ده. رول نمبر. ټیک شو. چې موږ ته چې دی نو رول نمبر هم راشي مخې ته. مثال په طور باندې 2022-1 او بیا ورپسې 2 او 3 او 4 دا به ورو زیاتېږي. ټیک ده. 2022 او نو دې کې چې کوم دی نو رول نمبر یې دی بیا. ټیک ده. دا مختلف نمبر ما واچولې. ټیک شو. نوړه سیریل ما یو ځای انکریز کړی. کلاس یې مثال په طور باندې دا دی 8. ټیک شو. او 8 کلاس چې دی نو 8 کلاس کې ستاسو ټوټل څو کسان دي په دې کې؟ 34 پورې دا تللی دی مثال په طور 34 پورې. ټیک شو. بیا ورپسې کلاس دی 9. دې نه پس به واچو مثال په طور 9 کلاس دی. ټیک شو که نه؟ او 9 کې مثال په طور کسان دي تر دا کوم ځای پورې دي؟ 50 پورې کسان دي. زه به وایم دا 50 پورې دا شي دی نو دا 9 شو. بیا ورپسې دی دا 51 نه چې دی نو دا مثال په طور باندې والا دا 10 کسان دي. ټیک ده که نه؟ کلاس 10 دی. او دا شروع دی دا 50 نه والا تر دا 90 پورې دا دي. صحیح ده. او دا 91 نه والا تر دا 101 پورې دا زه وایم دا 70 دي. دا کوم ځای دي؟ 7 کلاس کسان دي. ټیک ده. داسې څه لیست غوندې کې دی 91 نه والا تر دا 110 پورې دا 7 کلاس کسان دي. او دا 110 د دې نه والا 6 دی دا بیا. ټیک شو. او د 6 کسان چې دي نو د 111 نه والا تر د 120 پورې دا 6 کسان. ټیک شو که نه؟ او دې ته زه سبجیکټ مثال په طور باندې زه لیکم چې دا دی میتھمیټکس. ټیک شو. میتھمیټکس بیا لیکم انګلیش، بیا لیکم اردو، بیا لیکم پښتو. داسې څه لیکم که نه؟ دا لیست چې دی نو زه وایم چې دا رینډمایز دغه رنګې بیلډ شي تر دا 8 کلاس ټول چې دی. دې کې ما دا 100 سبجیکټ واچول: میتھس، انګلیش، اردو او پښتو. ټیک شو که نه؟ همدا مې پکې واچو، دا مې ریپیټ کړل تر دا 8 کلاس. ټیک شو.
اوس د 8 کلاس خو دا ما واچو بیا دې نه پس دی زه یم 9th کلاس 9th کلاس کې دی مثال په طور باندې کمپیوټر ساينس دی سپیلینګ ټیک نه لیکو دا ټیک شو او بیا ورپسې څه شی دی بیا زه یم چې کیمستري دی او فزیکس دی او بایو دی ټیک شو دا سبجیکټس دي زه یم چې دا 9th کلاس کې دا دی او دا ریپیټ کا 9th کلاس کې دا ریپیټ کا ایز اټ از 9th کې ریپیټ کا او 10th کې ریپیټ کا ټیک شو او بیا په 7th کې کم دي زه یم پښتو دا پښتو او څه شي دی ډرایینګ دی اردو دا بل څه شی دی اسلامیات او بل څه شی دی یو پکې بل هم واچو عربیک صحیح شو نو دا چې دی نو د 7th کلاس سبجیکټ دی مثال په تور باندې دا 7th کې واچو د 6th کې هم دا واچو لیست زم چې ټایم کم والی ها ګور اوس دا سبجیکټ شو دی کې زه نمبر یا چوما ټیک ده مثال په تور باندې زه یو سټوډنټ دی د چې دی نو 75 کې زه رینډم ویلیو چوم یو فنکشن دی ته وی رینډ بټوین دا فنکشن چې دی دا مې ته انسرټ والا کارم دلته پکې کو یو کنه زه ته ما د 0 نه والا تر د 75 پورې رینډم نمبر واچو د کسانو ته ټیک شو د کسانو ته 0 نه والا 75 پورې نمبر رینډم واچو ټولو ته وګوره چاته 19 چولی چاته 20 او چاته 3 او چاته 2 ما ول رینج ورکو ټیک شنو دا فنکشن دا کار کوي ټیک تا اوس چې دی زم چې دا کم سیلونه ما سلیکټ کړي ته ز بارډر اچوم بارډر مو ته واچو اوس د تنه مقصد کار کوم اوس دی کې ک ډیټا راو باسه کنه نو ډیر ګران کار دی چې زم چې دا نهم کلاس د نهم کلاس چې کم سبجیکټس دي صرف د نهم کلاس ډیټا ما ته پدې کې وخا نو دا خو ګډه وډه و دینه لیست نه څنګه به ډیټا رو باسي د لپاره موږ سره سارټینګ او فلټرینګ استعماليږي زه اول به سارټینګ وکړو زه وته هم دلته زماړم به د لسم کلاس په کار دی ټیک شو صحیح ده کنه صحیح ده رومبه نو زه وته هم سارټینګ څه شو یا مثال په تور زما رومبه زما دلته نمبر اخیری په کار دی بیا ورپسې رو کته کېږي نو دې ته وای سارټینګ کې دی ډیټا او د کې دی سارټینګ اوس د زد نواله ا طرف ته لکه الټا طرف باندې پکار دی نو چې دلته کلیک کړی او زد نواله ا طرف ته نو دا کلیک وګوره 120 ډومبه راوځو بیا پسې الټا شو او نمبر یې سره اتوماتیکلی لیست الټا کو آسان شو کنه ټیک تا اوس که زه وایم چې نه واپس یې خپل ترتیب ته واړونو ا نواله زد پورې صحیح شو لیست واپس دا کو سارټینګ دی د پاره دی ټیک شو کنه صحیح ده اوس تا ته وی دی کې سارټ بای لکه دا لیست چې کلیک کې سارټ بای نو ته چې وې سیریل نمبر کلاس سشي نو زه تم کلاس باندې را لارنج کا او کلاس کې تماته سشي وخیا د ان والا زد پورې دی ترتیب سره وګورئ نو لسمه اول کو بیا ورپسې شي دی 6 ته بیا ورپسې 7 ته بیا ورپسې 8 ته د کې چې کم دی نو ته سلیکشن کول شي ها رول نمبر باندې ته کول شي رول نمبر ته تم چې په د 1 2 3 ترتیب یا وته هم چې په دې ترتیب نو رول نمبر هغه ترتیب سره ټیک ده کنه ها اوس یو بل خبره ده زمه ما دا خو واپس کا سارټینګ کې واچو چې دې کې فلټرینګ بوس څنګه کې فلټرینګ دا سی وی چې زه وته هم چې مالته د دې مضامینو نه صرف د میث مضامین رو باسا کړه ار کلاسي د ار کلاس وی نو صرف د میث مضمون ته نه سلیکټ کا صحیح ده نو څنګه به رو باسم دلته وکلیک کې دلته دی فلټر دا لکه څنګه چې خلک چې چانه یا چې کوم دینو गाड़ी کې موبایل تیل چي تاسو کنه دا واپس راځي فلټر واپس راځي کنه دی باندې مې کلیک کو اوس دلته به دی چې فلټر دې څنګه کلیک کو دلته ته سبجیکټ وای سبجیکټ دې کې کم روچت کم زو ته دا ټول چې کو نه ټول نه لري که صرف دې کې میث راواله اوکے کا وګوره نو میث یې کم کلاس روچت کو اتم کې چې کم کې ما چولیو کته چې نه میث
او عربي راواله اوکې وګوره نو میتس او عربي نو دې کې اوس ډیټا کتل څونه آسان شو شته ټوله او چې کم تاسو غواړئ هغه به راځي ټیک دا نوره به نشو کوي او کته وای چې نه فلټر ته نه لري کا ټیک شو ټوله ډیټا وخایا ټوله راته وخایا اوکې کا او کوي فلټر لري کا فلټر آف کا فلټر آن کا آنې کا اوس وته ته وای چې فلټر آن کا او ماته صرف چې کم دینو دا د لسم کلاس ډیټا وخایا او کته وای چې نه د لسم راته مخه صرف راته دا شپږم وخایا او که شپږم پرې د ماته صرف د اتم وخایا شپږم تل لري اوکې او کوي چې ټولو راته خو د دریو سلور راته خو شپږم اوم او د اتم خو نور به پکې نه ښکاري او رول نمبر هم اقا ترتیب سره وي ټیک شو نو هوپفولي چې دا سارټینګ او فلټرینګ باندې به پوه شوي پوه شوې که نه په دې باندې اوس تاسو پریکټس وکړئ تھینک یو